د افغانستان په ولایتونو کې د ورښتونو او سیلابونو اټکل. پاکستان په ښوونځیو کې د ماشومانو د شاملولو لپاره بیړنی حالات اعلان کړ. او بایدن وایي که اسرائیل پر رفح ښار پراخ برید وکړي وسلې نه ورکوم. سلام د انس میډیا درنو مینوالو ستړي مشئ که چیرې زموږ چینل ته نوي راغلي زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ. د اسلامي امارت د حکومت د ترانسپورټ او هوایي چلند وزارت د هوا پیژندنې ریاست د افغانستان په ولایتونو کې د ورښت چټکو بادونو او سیلابونو اټکل کړی دی. د وزارت په یوه خبرپاڼه کې هرات، بادغیس، فاریاب، سرپل، غور، سمنګان او بغلان له خطر سره مخ ولایتونه یاد کړي دي او ویلي دي چې په ځینو سیمو کې به د ورښت کچه له 15 څخه تر 25 ملي مترو پورې وي او په یو شمېر ولایتونو کې به د چټکو بادونو سرعت په ساعت کې د 10 څخه تر 15 کیلومترو پورې وي. وروستیو ورښتونو او سیلابونو د افغانستان په یو شمېر سیمو کې خلکو ته ځاني او مالي زیانونه اړولي دي. د ملګرو ملتونو د بشري مرستو د همغږۍ ادارې او چا په خپله ایکس پاڼه لیکلي چې د شریکانو په مرسته یې له سیلاب ځپلو سره د خوراکي موادو، خیمو، روغتیایي خدمتونو او نغدي پیسو مرسته کړې ده. د پاکستان صدر اعظم شهباز شریف په اسلام آباد کې اعلان وکړ چې حکومت ښوونځیو ته د ماشومانو د بیرته ستنولو له سختې ستونزې سره د مبارزې لپاره رسما بیړنی حالات اعلانوي. دغه اعلان حکومت ته د دې امکان ورکوي چې دغه ستونزې ته د اجنډا په سر کې لومړیتوب ورکړي، بودیجه او نورې سرچینې ورته برابرې کړي. پر اټومي وسلو سنبال پاکستان چې شاوخوا 240 میلیونه نفوس لري د لسیزو جګړو، سیاسي او اقتصادي بې ثباتۍ، بېوزلۍ او په دې وروستیو کې له اقلیمي بدلون د اغیز له امله د زده کړو په برخه کې ډیر پاتې راغلی دی. د ملګرو ملتونو د شمیرو له مخې د 15 او 14 کلونو ترمنځ شاوخوا 26 میلیونه ماشومان چې د دې هیواد ښوونځیو ته د تلو پر شرایطو د برابرو نږدې 40 سلنه جوړوي له رسمي زده کړو بې برخې دي چې دا په نړۍ کې د بل هر یو هیواد په پرتله له ښوونځیو د بهر پاتې شوي ماشومانو تر ټولو لوړه شمیره ده. او د امریکا ولسمشر جو بایدن د لومړي ځل لپاره خبرداری ورکړ چې پر رفح ښار د پراخ برید په صورت کې اسرائیلو ته وسلې نه ورکوي. بایدن له CNN تلویزیون سره په مرکه کې ویلي، ما په ډاګه ویلي که هغوی رفح ښار ته ننوځي هغه وسلې چې معمولا د رفح نورو ښارونو او د دغه کړکېچ په تړاو کارول شوي نه ورکوم. بایدن زیاته کړې چې اسرائیلو پر غزه د خپلو تیرو 7 میاشتو بریدونو کې چې پراخ ملکي تلفات لرلي امریکا وسلې کارولي. د بایدن د پریکړې د ځینو جمهوریت غوښتونکو انتقادونه هم پارولي. اسرائیلو پر رفح ښار د دوشنبې له شپې بریدونه پیل کړي. د غزې روغتیا وزارت چې د امریکا او اروپایي ټولنې له خوا ترهګر ګڼل شوی سازمان حماس له خوا اداره کیږي راپور ورکړی چې تر دې دمه 14,000 او 209 فلسطینیان وژل شوي چې اکثره یې ملکیان دي. له توجه مو نړۍ مننه، تر بیا ښې چارې.